بسم الله الرحمن الرحیم. ستړي مشي دوستانو، په خیر راغلاست. بیا هم د نن ورځې دوهم درس ته، چې په تېر درس کې موږ د الفبې توري د انګلیسي دا وویل. په هماغه شپږ توري کې ځینې توري موجود نه وه چې باید د دوو تورو په یو ځای کولو سره منځته راغلي وي. هغه تاسو ته اوس ویل کېږي. ځینې توري چې هغه لکه د شین، چ، خ، غین، ژ، دا اوازونه په انګلیسي کې د کومو تورو څخه منځته راځي اوس به تاسو ته وویل سي. اول ګورئ تاسو وینئ اس اچ دی، اس دی اچ دی، دا چې کله سره یو ځای سي د شین اواز ورکوي. دلته په دا لغات کې تاسو ته ښیم لکه شیپ یعنې پسه، د دې لغت معنا یعنې پسه. نو اس اچ دی ډبل ای پی، نو دا د شین اواز یې ورکوي. دغه اس اچ د شین اواز ورکوي دلته شیپ یعنې پسه. دوم د چ توری دی چې د هغه په انګلیسي کې د سی اچ د تورو په یو ځای کولو سره موږ د چ اواز جوړوو. لکه په دا لغات کې تاسو وینئ سی اچ آی ال ډي، چایلډ یعنې ماشوم. سی اچ د چ اواز ورکوي. او همدارنګه په ځینو ژبو کې که موږ تاسو وګورو، خپله پښتو یا هغه ژبې چې د خ توري لري چې په انګلیسي ژبه کې نسته، نو که موږ راسو په خپله ژبه کې داسې یو نوم وګورو لکه د خان نوم چې په خ سره لیکل کېږي، شروع کېږي، نو دا به څنګه ولیکو په انګلیسي تورو باندې؟ نو د کې او اچ د تورو په یو ځای کولو سره موږ د خ اواز منځته راوړو، چې دغه لغات لکه خان، کې اچ د خ اواز ورکوي ای ان. عین لکه په پښتو ژبه کې چې خ په الف ولاړه کې ای د الف اواز ورکوي، خ په الف ولاړه نون دی خان. دا د کې اچ توری د خ اواز یې ورکوي. او د غین اواز دی چې هغه هم په انګلیسي کې وجود نه لري. که موږ راس په د غازي نوم لیکو یا غزنی دی، غازي دی، غور، نو د غین توري باید څنګه جوړ کړو؟ نو د جی او اچ د توري په یو ځای کولو سره موږ د غین اواز جوړولی سو، چې هغه د غازي نوم دی، غزنی راځي، دغه رقم نور نومونه. خو دا چې ما تاسو ته وویل دا د خاصو نومونو لپاره دي. ځینې توري اوس دا سی دي، د شین یا د چ توري. خو که چېرې راسئ خ او غین ته، دا په ځینو ژبو کې وجود نه لري. همدارنګه د ژ توري، نو د ځینو خاصو نومونو لپاره موږ یې کاروو چې هغه په انګلیسي ژبه باندې باید څنګه ولیکو. راځو د زید اچ توري ته. زید اچ توري د ژ اواز جوړوي. لکه مثال ژوند دی، همدارنګه فرض که د نجونو په نومونو کې منیژه، نو دا باید څنګه جوړ کړو دا نوم؟ د زید اچ د توري په یو ځای کولو سره موږ د ژ اواز پیدا کوو. او دا بل اخري د شن اواز چې دی، دا خپله جوړ دی په انګلیسي کې. راځو که چیرې تاسو دغه توري د یو لغات په پای کې ولیدله، نو هغه په دې پوه سئ چې هغه د شن اواز ورکوي. ټي آی او ان یعنې شن. ټي آی او شن سو، ان خپله نون یعنې ټي او ان شن. په دا لغات کې ګورئ من شن ذکر کول. نو دا په پای کې د لغات هغه کوم څلور توري چې راغلی ده موږ په شن سره تلفظ کوو، من شن. دا مهم درس و زده کړئ. پسې به راسو راسته طرف کې تاسو ګورئ چې ځینې جملې ما تاسو ته لیکلي دي چې هغه باید تاسو په تکراري شکل سره زده کړئ. مهمې دي په ورځني ژوند کې کله چې تاسو چاته ځان معرفي کوئ. راځو د چا سره مخامخ کېږئ، سلام ورته وایاست، هلو. هغه چا سره چې مثال تاسو د
نه پېژنئ یا د لومړي ځل لپاره ورسره مخامخ کېږئ هیلو استعمالوئ HELLO. کله چې تاسې یو رقم توري څنګ پر څنګ په یو وخت کې سره ووینئ هماغه ته به اول ډبل استعمالوئ بیا به د هغه توري نوم اخلي په انګلیسي ژبه لکه ال توری دی بیا د ال توری دی څنګ پر څنګ راغلی دی ډبل ال ورته وایو هیلو او چې د او اواز ورکوي هیلو سلام او کله چې بیا تاسو چاته ووایئ چې هیلو هغه تاسو ته وایي های داسې هم استعمالولی شئ چې هیلو سلام داسې شخص چې تاسو ورسره نه پېژنئ نوی او های چې کله د ملګرو سره مخامخ کېږي های سلام پسې به راسو دوهمې جملې ته چاته خپل نوم وایاست مای MY زما NAME نیم نوم IS دی نیم خپل نوم پسې ورته ولیکئ دغه سور خط لیکل شوی دی نیم دا نوم لیکل کېږي لکه my name is احمد زما نوم احمد دی my name is محمود my name is جان خان درېیمه جمله شوله I am دغه سور خط چې لیکل شوی دلته به خپل عمر ور واچوئ دلته ما یو عمر ور واچوئ دغه سره خط پر ځای باندې I am زه یم 20 شلو ته وایي I am 20 years کلو ته وایي old زوړ ته وایي خو په دې جمله کې تاسې مقصد ځنې اخلئ د جملې څخه جمله چې دی لغت په لغت یې مه معنا کوئ مقصد معنا ځنې اخلئ I am 20 years old زه د 20 کالو یم دلته خپل عمر راچولی شئ کله چې عمومي تاسې آی په غټ الفبا سره وګورئ نو هغه آی معنا یو معنا ورکوي لکه آی د ما معنا ورکوي زه I live څلورمه جمله ده زه ژوند کوم I live زه ژوند کوم live ژوند کولو ته وایي in place in معنا پکې په کوم ځای کې مثلا in افغانستان in کابل in هرات in جلال آباد زه ژوند کوم I live in Afghanistan I live in Afghanistan زه په افغانستان کې ژوند کوم I am a teacher دا سور خط چې ما لیکل دي دا د وظیفې معنا ورکوي occupation مسلک وظیفه teacher استاد ته وایي I am a teacher زه یو استاد یم دا شکل تاسو کولی شئ I am a student زه یو زده کوونکی یم I am a doctor یو ډاکټر یم زه I am a pilot زه یم یو پیلوټ دا ځینې جملې وې 5 جملې وې چې تاسې یې تکرار کړئ او زده یې کړئ د دې درس په څنګ کې همدا جملې کمې در کوم زده کوئ تر څو ستاسو تکرار شي او ورسره عادت شئ او بله خبره دا چې زموږ د یوټیوب چینل سره حتما ځان ثبت کړئ سبسکرایب کړئ تر څو تاسو ته نوې ویډیوګانې ورسیږي مننه جوړ اوسئ